تاسو کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ چې تاسو ساينس په لحاظ سره کوم ټاپک کې انټرست دی هغه ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. ان شاء الله زه به په هغې باندې ریسرچ وکړم او 2 یا 3 ورځې بعد به په هغې باندې ان شاء الله زه به تاسو ته لیکچر جوړوم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم عبدالله. نن زموږ چې کوم لیکچر دی هغه د اسوسییټیو پراپرټي انډر ایډیشن. نن به موږ په دې لیکچر کې اسوسییټیو پراپرټي بیسکس وایو چې په دې باندې پهله ځل چا کار کړی و په میټرکس کې. راځو خپل لیکچر طرف ته. Associative property under edition. Associative property under edition ته څه وایي؟ The associative property of matrix edition stated associative property matrix edition دا موږ ته وایي چې bracket open a plus b bracket close plus c is equal to a plus bracket open b plus c bracket close. Associative property موږ ته دا وایي چې دا کوم د په bracket کې میټرکس دی دا به مونږ اول اډ کوو، کوم د بهر دی دې سره بیا مونږ دا په بعد کې اډ کوو. اسوسییټیو پراپرټي مخکې څه وایي؟ when adding 3 matrices چې کله مونږ 3 matrices اډ کوو په دې طریقه باندې the way in which the matrices are grouped does not affect the result. دا کوم زموږ سره ګروپ دی دا ګروپ دی که مونږ دا اول اډ کو بیا ورسره بعد کې اډ کو زموږ سره څه افیکټ نه غورځوي، زموږ سره څه په رزلټ باندې اثر نه غورځوي. as long as the matrices have the same dimension. چې کله زموږ سره د درې واړو میټرکس ډایمنشن سیم وي. ډایمنشن څه ته وایي؟ ډایمنشن آرډر اف میټرکس ته وایي. آرډر اف میټرکس څه ته وایي؟ آرډر اف میټرکس هغې ته وایي چې کوم کې رو تعداد او د کالم تعداد سیم وي. رو او کالم مونږ ډسکس کړی و. رو څه ته وایي؟ رو هغې ته وایي چې کومه پرته لاین وي پروت هغې ته مونږ رو وایو، او کالم هغې ته وایي چې کوم د ولاړ غوندې کې لاین وي هغې ته مونږ کالم وایو په میټرکس کې. زموږ سوال دا دی who first worked on the associative property in matrices. یعنې پهله ځل باندې میټرسز کې چا پهله کار کړی و؟ راځو آنسر طرف ته. آنسر دا دی آرثر کیلوي considered the father of modern matrix theory. آرثر کیلوي ته ویل شي چې دا هغه د ماډرن کوم میټرسز دي د هغې پلار دی، ځکه چې دی په میټرسز کې ډېر کار کړی دی او ډېر وخت نه پکې دا لګیا و او دی په میټرسز کې ډېر کار کړی دی. In 1858 he published a paper titled A Memoir on the Theory of Matrices. په 1858 کې یعنی په 1858 کې د یو تیوري پیش کړه چې هغه د A Memoir on the Theory of Matrices. هغه د میټرکس په باره کې و چې هغې کې و. In this he defined matrix multiplication. په دې کې د ډیفاین کړي میټرکس ملټیپلیکیشن پکې ډیفاین کړی و. discussed associated and distributive properties او دې کې ډسکس کړی و یعنی واضح کړی و associative او distributive property د میټرکس. راځو اوس بل بورډ طرف. زموږ سره د ایگزامپل په دې ایگزامپل کې زما سره 3 میټرسز دي ځکه چې اسوسییټیو پراپرټي کې زموږ سره ایټ لیسټ کم نه کم 3 میټرکس پکار وي. نو زموږ سولوشن دا دی زموږ سره کوم پراپرټي دا هغه دا a plus b n2 plus c is equal to a plus n2 b plus c. موږ به اول په دې کې لیفټ هینډ سایډ معلومو چې کوم لیفټ هینډ سایډ دی زموږ سره a plus b n2 plus c دا زموږ سره لیفټ هینډ سایډ دی او بیا به رایټ هینډ سایډ معلومو او په لیفټ هینډ سایډ کې موږ اول a plus b معلومو. ما دلته دا په بریکټ کې کلوز کړی دی. موږ به په بیک مارکس رول باندې ځو. په دې کې اول به موږ بریکټ ختمو، بیا به ډیویژن کوو، بیا به ملټیپلیکیشن کوو، بیا به ایډیشن کوو، هغې نه بعد به بیا سپریکشن کوو. موږ به اول په دې کې وګورو چې په دې کې اول به موږ کوم د بریکټ دی دا به ختم کړو. نو موږ سره 2 میټرسز دي a plus b دا به اول موږ وکړو. نو a دی کوم ایلیمنټ دی هغه دی 1021 او b ایلیمنټ دی 2010. دا زموږ سره د دې ایلیمنټ دي. نو اول به موږ د دې ایډیشن وکړو، بیا به ورسره کوم سی میټرکس هغه به ورسره بیا ایډ کړو. نو دې ایډیشن به څه دارنګه راشي موږ به دا هغه کوم ایلیمنټ دي دا په خپله کې کوو، کوم کورسپونډنګ ایلیمنټ هغه موږ په خپله کې ایډ کوو. نو 1 plus 2 0 plus 3 2 plus 1 1 plus 0 دا دې دواړو میټرکس ایډیشن دی. دا به ورسره راکوز کړو، ما رنګه به ورسره دا لاندې راکوز کړو. نو زموږ سره به د دې کوم ریزلټ هغه به دا راشي کومه نتیجه د دې نه به راشي 3 3 3 1 دا دې میټرکس ایلیمنټ دی. او بل به ورسره دا هم ورسره راکوز به کړو
نو بل کوم سټپ چې هغه دا دی نو زموږ سره دا میټرکس راغو د A پلس B نه زموږ به دې نه بعد د دې سره دا ایډ کوو یعنی د C میټرکس سبا د کوم د ریزلټ A پلس B دا به ورسره ایډ کړو نو دلته موږ که وګورو موږ بریکټ ختم کړو اوس موږ مخکې به A پلس B پلس C به ایډ کوو نو زموږ سره به راشي 3 پلس 0 3 plus 6 3 plus 4 1 plus 3 موږ به دې corresponding element ایډ کوو corresponding element ما هم وخت ویل چې کوم پوزیشن یې سیم وي د رو او د کالم په لحاظ سره نو هغې ته موږ corresponding element وایو نو موږ سره به راشي 3 plus 0 نو 3 راغو 3 plus 6 9 راغو 3 plus 4 زموږ سره 7 راغو او 1 plus 3 زموږ سره 4 راغو دا زموږ سره اخرنی کوم هغه چې لیفټ هینډ سایډ هغه زموږ سره راغو دته زه نوم ورکوم اکویشن نمبر 1 دا زموږ سره پیلنی کوم ریزلټنټ دی لیفټ هینډ سایډ والا هغه زموږ سره دا راغو اوس موږ رائټ هینډ سایډ معلومو رائټ هینډ سایډ زموږ سره دی A plus bracket open B plus C bracket close دا زموږ سره رائټ هینډ سایډ دی په دې کې به موږ څه کوو دې کې به موږ اول B plus C معلومو او بیا به د A سره ایډ کوو نو زموږ سره چې کوم هغه راشي اخرنی میټرکس هغه به د دې نتیجې وي د دې به ریزلټ وي نو زموږ سره A دی 1021 B دی 2310 او C دی 0643 دا د میټرکس ایلیمنٹ دی موږ اول دا دواړه ایډ کوو چې کوم بریکټ کې دننه دي نو چې موږ دا ایډ کوو ته موږ سره راشي 2 plus 0 3 plus 6 1 plus 4 0 plus 3 دا زموږ سره د دې نه به هغه راشي د ایډیشن فارم به راشي نو زموږ سره رائټ هینډ سایډ به راشي د A میټرکس په خپل ځای راکوشي نو د کوم B پلس C نه چې کوم آنسر راغو هغه دا دی 2953 دا د ایلیمنټ دی نو موږ به مخکې ایډ کړو 1 plus 2 0 plus 9 2 plus 5 1 plus 3 دا د دې ایډیشن دی چې موږ د ریزلټ وګورو آنسر یې مکمل آنسر زموږ سره دا راغو یعنی د کوم ایلیمنټ 3974 دې ته به موږ ورکو اکویشن نمبر 2 نو که موږ وګورو اکویشن نمبر 1 اکویشن نمبر 2 زموږ سره سیم دي نو موږ ویلی شو لیفټ هینډ سایډ از اکول ټو رائټ هینډ سایډ یعنی موږ که وګورو دې باندې دا کوم اسوسییټیو پراپرټي ده دا په اپلای شوه زما سره د نن دپاره کوم ټاسک دی هغه دا دی زما سره A میټرکس دی د هغې ایلیمنټ دی 5610 دا د ایلیمنټ دی B میټرکس دی 1420 دا د میټرکس دی او سی چې کوم دی 1253 دا درېیمه میټرکس درکړي دي تاسو ټرایو کوئ په دې باندې اسوسییټیو پراپرټي اپلای کوئ بیا کمنټ سیکشن کې کمنټ وکړئ چې آیا دا هغه پې اپلای کېږي او که نه پې اپلای کېږي نو دا و زما سره اسوسییټیو پراپرټي انډر ایډیشن تاسو کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ چې تاسو ساينس په لحاظ سره کوم ټاپک کې انټرست دی هغه ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ انشاءالله زه به په هغې باندې ریسرچ وکړم او 2 یا 3 ورځې بعد به په هغې باندې انشاءالله زه به تاسو ته لیکچر جوړوم نو نن لپاره دا کافي و والسلام